یاره دغه د پیر په قدر زه نن پوه شولم د دې څومره ډېر غټ قدر دی. ما ناکه د نورې ویډیوګانې پسې جوړولې چې پیر داسې دی او پیر هسې دی پیر نسته و. خلک وایي د پیرانو ذکر په قرآن کې راغلی دی. ته خبرې پسې کوې خدای دې خوار که په قرآن کې د اولیاو ذکر راغلی دی او ولی و پیر ځان ته دی ولی ځان ته دی. خدای مو خوار که قرآن شریف وایست په معنا باندې ځان غلط پوه کوي. خیر په هر صورت دغه ته وګوري ماشاءالله دا پیران چې مړه سي او د زمنانې راپورته سي هغه خوارکۍ په خپله ډوډۍ پورې اریان دي چې ډوډۍ چیرې پیدا کړي د لوږې مړ کېږي. موږ هغې پخوا به یو متل وایي پنډ سړی یا غول یا ډاکټر یې دلته اوس پیر هم پشکې پیدا سو. یاره زما دې په رب سره ښه اوسي چې دا پیرتوب یو عجبه وظیفه ده نه د یو نوم پلار پیر تېر سوی دی نوم اکا پیر تېر سوی دی نوم ماما پیر تېر سوی دی. کنې اوس به دغه رقم روان وای د سپین ږیرو لاسونه رامچولی خلک په شو ته راولېدلی او زه په خپله ډوډۍ پورې اریان وای چې ګوله ډوډۍ چیرې پیدا کړم. نو دغه پیر به یاره ډېر غټ ارمان کوم چې کشکې خو یو څوک په پیر تېر سوی وای زما په کورنۍ. اوس په وروره خلکو به زما لاسونه پښې رامچولی چې پیر صاحب خدای دې راول او زه به نو وروره صاحب محترمه په غولو نه فایدلی بالا روان وای خلکو به لاسونه و پښې و وانګوره سجدې به یې راته کولی نه به د زما نازک بشر ته کتلی نه به د زما بېله دغه سپما پوچ وایست. نو زه دغه وایم چې دغه راتلونکی نسل خرابېږي دغه چمونه مه کوئ دغه چمونه بند کړئ. دا وګوره دغه زوی دی پلار خو یې نو نسته پیر و دا زوی دی نو خلک یې زوی ته لاسونه ورمچي پښې ورمچي هغه خپله دعا نسي کولی لاس پورته کوي او لاک یې د لاسه کېږي. دغه به وایي چې خدای پاکه زموږ خاندان راټول کې ما مردار کې ما ورټول کې الهي په کم غضب مو اخته کړي یو الهي دغه 18 نمبر سینه بند به چیرې پیدا کمه. نو دوستانو زموږ سره پیر صاحب قرار لري محترم چې ناست دي او خلک سجدې ورته کوي. پیر صاحب وایي دا ماشاءالله دې ته یو لنګوټه ور وتړي زما د طرفه څخه دا لنګوټه ورته ډالۍ کوي. نو دوستانو عزیزانو زموږ سره د پیر صاحب مریدان شتون لري او ناست چې ټوله په احترامات لاس پر سینه ولاړ دي او کیمرې دي او سندرې دي او غزلې دي او لنګوټه ده. اوس که سړی وایي چې د ده د لنګوټه یوه کاږم باروی وایي لنګوټې ده چې توهین وکړي دا لنګوټه په سجده باندې تړل سوې ده دا خو چې سجده ونه کړې بالله کې څه که ځینې وکړې. نو دوستانو عزیزانو موږ سره دې خوا ته امت مسلمه قرار لري او دلته نور خلک هم ولاړ دي او دته یې لنګوټه ور وتړله یو بله سجده هم ورته کوي. نو د دغه څه پارکسوایه دي اوس نو بس پیر صاحب محترم نو ناست دی او سجده نه کوي اوس سره ور ځنډېدله ګونې خدای د جنت ټکټ لږ چې ورته راوځي که څه بله. په هر صورت اوس دی راځي پیر صاحب څنګ ته کښېني او د هغه رقم نور هم راځي سجدې ورته کوي. خو پیر صاحب محترم چې دی دوستانو موږ پیر صاحب محترم او پیر صاحب لږ چې جټکا وخوړله پیسې یې لږ چې لږ ورته کښېدولې افسوس یې وکړي پیر صاحب دا لاس ورمچ کوئ ولاړېر خرې بړس کې ولاړېر راځه پیر صاحب ته پیسې کښېده پیر صاحب لاس مچ که واه څه په وایي وایي زر ډالر یې وایي راکړله د شیجي لاکه لاس مچ که بس پیسې را پورته خر شخلی وایي راوړه پیر صاحب موږ 2 کسان قربان دي سم الله څنګه خوږ لاس دي دي راسي پیسې راوړي نور ولاړېږي ولاکې م دی چا د شکله ښه راځي راس پیسې راوړه پرین راځه پیسې راوړه پیسې ای قربان دي سمه بس پیسې کښېده پورته بړوه راسي 2 کسان موږ به دواړو زرې راوړي الله بس څه په وایي $10 یې راکړې د مور شیجې مو څه راځئ راک پیسې راک لاس مه رامرداروئ پیسې راک پورته یاره دغه پیسې راټولې کړي دا چلم تازه کړي دا سکاره راوړي بړوګانو سکاره راوړي چلم تازه کړي پیسې راوړه روباټ پرېږدي پیسې راک اخ میده واخ وټه پورته سوې ده پیسې راوړي. کومه دی شوقیان کومه دي دوستانو عزیزانو موږ سره شوقیان هم قرار لري او په دې بغل کې ناست یم شوق تازه دي دوستانو عزیزانو تاسې هم تشریف راوړي او 10 افغانۍ 20 افغانۍ زموږ سره کښېږدي موږ سره بزرګان ناست دي نیکان ناست دي شیخان ناست دي علما ناست دي ټوله ناست دي. یاره دا چلم د سکارو ور واچوي بړوګي مه کوئ او پیسې در سره وڅرخو ورکړه دا بل ځوان ته یې ورکړه پیسې راوړي وټه اوس پورته سوې ده پیسې راوړي انشاءالله وټه د خیره سره سمیږي زه قربان سم راوړه پیسې چیرې دي نور بړوګان چیرې ولاړ سي علي ټول پیسې راوړي شابوش راپرین ټول احترام راسي ټول احترام وکړي پیسې په پلا راټولې کړي دا رقم نه کېږي آفرین راسه پیسې راک بس پورته بالا سیدي بس ولاړ سه پیسې مهم شی پیسې چې نه او رحمان بابا متل کړی دی وایي چې په عقل د اسمان ستوري راته کې چې پیسې د سره نه تش بوتل
نو پیسې راوړي بی بس پیسې آفرین بس لاس مه مچو بس لاس مه رامردارو پیسې راکړه قربانې سم کومه دي پیسې آفرین مکو بس ولاړ شه رښتینې دې پورته راسي عورتو موږ تاسو لره پیر صاحب ښکاره کوو کښېني پیر صاحب درته ښکاره کوو دا پرده به کش کوو موږ تاسو لره پیر صاحب ښکاره کوو پیر صاحب چې دی هغه دلته هم پټ دی هلته هم پټ دی ناست دی ورته وګورئ دروازه خلاصه کړه حاجي صاحب دروازه خلاصه کړه سلام علیکم وعلیکم سلام پیر صاحب باندې ومو لیدئ زنانو عورتو ومو لیدئ یا ولاکه مو سم لیدلې له ولاکې ته یې ور بیا راښکاره ای پیر صاحب ته یې ورښکاره کړي یو وخت یو پیر صاحب پر منبر ناست و نصیحت یې کوئ نو خښتګ یې څیرې و خلکو چې ورته وکتل نو سر بیا کښته واچوئ پیر صاحب دا فکر وکړي چې والله زما نصیحت در تاثیر لاندې راوسته بارې ول نو وګورئ خلکو چې حقیقت در ښکاره کړم څنګه سرونه کښته واچوئ دلته یو ریني ولاړ سو پیر صاحب حقیقت چې ببر دی